چې د چا په کور کې قرآن نسخه پیدا شوه هغه کور به مکمل د دې ملک نه ختمولی شي. او مولانا ذوالفقار صاحب دامت برکاتهم وایي چې زه تللی وم وروسته تاشقند ته، نو دغه ځای کې زه روان وم، یوه زنانه ما سره داسې د لرې نه سلام وکړو، ما پټکې والې او جامې او داسې ما ته وایي چې مسلمان یې؟ ما وایي چې الحمدلله مسلمان یم. وایي هغې وی چې د قرآن شریف نسخه درته شته؟ وایي زما عادت دا دی چې کله په سفر ځم ځان سره جیب کې یوه وړه ورته نسخه ساتم. وایي ما ورته وایي چې او شته؟ وایي چې لږې راکړه. وایي ما وله ورکړو چې وی کته د کتلو سره ډېر زیات یې وچړل او داسې خفګان یې وکړو لکه چې یو سړی په یو چا پسې خفه یو ډېر عمر دردولی شوی او بیا ورته هغه میلاو شي، هغه د خوشحالۍ نه په ژړا شي. نو چې دا څنګه دې وکړو ښکلې کوي په ژړا شوه. وایي ما ته وایي چې زمونږ ټول فیملی مسلمانان دي او زه مسلمان یم او موږ په دې کتاب ایمان راوړی، خو زما یو کم 40 کاله عمر دی، ما قرآن مجید په پیل حاضر کړی. وایي دا څه کې چې تاشقند کې اعلان وشو په روس کې چې د قرآن شریف د قرائت کانفرنس دی، مقابله ده د هغې دپاره چې څوک د قرآن حافظان یې هغه درخواستونه جمع کړي. حرامیانو مطلب یې دا و چې زموږ ملک کې څومره حافظان وایي چې په قرآن شریف پابندي لګېدلې وه. وایي درخواستونه چې کله د حافظانو موصول شو، وایي 14,000 درخواستونه جمع شو. 14,000 حافظان په تاشقند کې موجود سره د دې چې په قرآن شریف باندې سره پابندي وه چې بهی دا به په کور کې نه ساتي. دای معجزه ده که نه ده؟ په قرآن پابندي ده او وایي هغه د روس حکومت وایي چې موږ یا به 100 کسان یا به 200 وي چې راجمع شي په یو ځای به یو ځای ته ولو قصه به ختمه شي. وایي چې 14,000 درخواستونه راغلې، ما ویل چې د دې سره لیکي بهی د قرآن شریف نسخه خو به ختم کړي حافظې، قرآن نه به د سنین نه څنګه قرآن وباسي. ځکه خو الله فرمایي چې انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. د ذکر نه مفسرین وایي دلته مراد قرآن شریف دی چې قرآن هم نازل کړی، الله وایي موږ به حفاظت کوو. نو دا حفاظت شو که سټیل میل چې کوم دا فیکټري ده، نو دا دوی د رشیا نه اخیستې ده او د دې د انجینرانو اوس پته نه لګي هغه وخت کې به ټریننګ په رشیا کې کوو، هلته به ټریننګ ورکو، بیا به یې دلته رالېږو. په رشیا کې هم یو ځلې دا قانون جوړ شو چې بهی کم کور کې د قرآن شریف نسخه پیدا شوه هغه کور خلک به ټول پانسي کولی شي، یو کس ته ټول به پانسي کوو او مسجدونو ته یې تالې واچولې او غټ یو څو مسجدونه یې پرېښودل. وایي دې کې به مونځ نه کوي، که څوک سیل سپاټوله چکرو له راځي خیر دی ګرځي دي پکې اخو عظیم الشان ښایسته مسجدونه دي. نو وایي د دې سټیل میل یو انجینیر و هلته ټریننګ ته چې کله لاړی، وایي د جمعې ورځ شوه دی وایي چې مونځ کوم، هغوی ورته وایي چې دلته کوه چې زه مسجد ته ځم. په جمعه خان به چېرته موږ کې هم جمعه خان شته که نه؟ یوه جمعه بله جمعه حاضري لګې رجسټر، نو دی به چېرته جمعه خان و وایي چې بهی دلته کې په هر یوه مونځ باندې پابندي ده، مسجد ته نه شي تللی. دی ویل چې زه ځم چې کانټیکې کې یو ځای کې هلته مسجد دی او هغه کلاو دی، زه لاړ شم. وایي چې دی وایي چې زه هلته لاړم نو هلته کې چوکیداران ناست وو، وایي زه دغه کول صفا کول. وایي ما وایي چې زه مونځ کوم، راته وایي چې که مونځ کې او در باندې حکومت راغی موږ د ذمهوار یو چې ولې وایي چې سړی اوچتوي. ما وایي چې زه کور کې مسلمان وم، دلته هم مسلمان یم، زه خپل مونځ کوم. وایي چې وکړه. وایي چې ما مونځ وکړو، وایي د مسجد سره بار یو ماشوم ولاړ و، وایي ما ته یې داسې اشاره باندې وایي چې لږ راشه. زه ورنږدې شوم چې بچی ولې وایي چې زما بابا وایي چې موږ کره لږ راشه. زه ورغلم ټکې ګلاب و مهمان هاوس کې، زه کېناستم ورسره. وایي داسې په مزه مزه راته وایي چې ته مسلمان یې؟ وایي ما ورته وایي چې ښه د کوم ځای باندې چې د پاکستان راته وایي چې موږ ټول مسلمانان یو. وایي زه څه خوشحاله شوم چې ماشاءالله. او وایي ما ته وایي چې زمونږ دا بچي او موږ ټول الحمدلله مسلمانان. وایي ما د قرآن شریف دا نسخه را سره وه، وایي هغه مې راویسته داسې مې کېښوده، وایي زوی ته مې ورته وایي چې راشه شروع کړه تلاوت. وایي هغه ورته داسې وکتل، وایي سر یې اوچت کړه چې زه په دې نه پوهېږم. وایي ما ورته وایي چې ولې تاسو دا نه دی ویلی؟ وایي چې نه په یادو ورځي خو په قرآن کې نه ورځي. چې ښه وایي زه یې مې ورته
سٹارټ کو یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه دا زه یادو دا مې ورته ویا ماشوم ورپسې شو ډېر زیاته پورې لاړې ما چې سټاپ شي وایي بل زوی وي چې د ده نه تپوس کوي هغه هم راته واورم وایي ما ورته وایي چې دا څه قیصه ده په قرآن کې نه درځي او په یادو درځي وایي چې تا ته پته ده چې دلته کې په قرآن شریف باندې پابندي لګي نو موږ دې بچو له حافظان کاروباریان دي موږ سره څوک ټیلران دي څوک څه دي نو موږ یې دلته راغواړو په دې بانه چې دې بچو ته راله ټیلري وښیي نو وی ټیلري ورته ښیي او ورسره د قرآن شریف روزانه دوه آیات او درې آیات ورته ښیي نو په دې دوه او درې آیات باندې زمونږ دا بچي حافظان دي او دا وایي چې ما د رشیا یو سیمینار و زه په هغه سیمینار کې کېناستم وایي ما ورته جهرن ویل چې ټاپک هم دا نه دی باس هم دا نه دی باس د سټیل میل حوالې سره دی خو ستاسو د ملک یو قانون چلیږي چې په قرآن شریف باندې پابندي ده په جومات پابندي ده وایي وایي چې په کورونو کې راته الله حافظان پیدا کړي دي وایي چې دا نشي کېدی وایي چې زه درته ثابتوم چې کله مې ورته خبره وکړه وایي هغوی وایي چې بس د قرآن شریف مقابله نشي کېدی ما ورته په جواب کې وایي چې د قرآن شریف مقابله چې کوم وخت کې نازلېدو په هغه وخت کې چا نه در کړی نو تاسو وایي کوم وخت کې چې کله نازلېدو څه عجیبه دورانو د دې عربو شاعرانو به ځان ته وایي موږ عربي او موږ خلکو ته هغوی اوس هم عجم وایي د عجمي معنی د ګونګې وایي دا ګونګیان دي په څه نه دي یو شاعر ته به زر شعرونه یاد خو چې کله د قرآن شریف نزول شروع شو نو قرآن کې الله جل جلاله په صورت قصص کې ورته وفرمیل چې تاسو انسانان او جنات دواړه رايوځای شئ هم به د قرآن شریف د آیات مقابله ونه کړی شي او بیا ورته سورت بقره کې فرمای فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله چې شاعرانو تاسو خو ځان ته سوای یو نوم هم دی ځان ته عرب وایي قرآن هم په عربۍ ژبه کې دی په بله کې دی راشئ که نه د دې مقابله وکړئ فاتوا بسورة من مثله انا اعطیناک الکوثر صورت ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام پیش کو چې د ورکوټي صورت په مقابله کې تاسو یو صورت راوړئ هغوی عاجز شو ناکام شو دی د عربۍ ژبې والا د عربۍ ماهران د تمیسوي چې ځان ته به سویل هغه خلکو د قرآن مجید د الفاظ غونتې الفاظ نه جوړ کړل نه جوړولی شو او نه به څوک تر قیامته پورې جوړ کړي انشاءالله قرآن شریف څوک د ختمولو کوشش نشي کولی دا د نبی علیه الصلاة والسلام دایمي معجزه ده همیشه نه ختمېدونکې ده کني په دې کله چې هندوستان او پاکستان بیل شوی نه و دې ملک په دې ملکونو باندې تاتاریان راغلي وو چې دیني کتابونه په پورات او په دې بحرونو کې دومره راجمع کړي وو چې پلونه یې پرې جوړ کړي وو د پاسه وایي دین اسلام ختم تاتاریان وی او یوې میاشته پورې د دغې دریابونو اوبه تورې روانې وې ولې چې په لاسو باندې دا لیکل شوي وو هغه ټول مې دغه کېدل په هغه اوبو سره به هغه تلل میټاوېدل به خو چې کله یو هلک راونیو دې ورته وایي ټول اسلام دې ختم کو یا وایي چې کوم قرآنونه وي ټول ختم وایي حافظ صاحب ته راشه شروع شو ورته حافظ صاحب وایي بسم الله الرحمن الرحیم الحمدونه شروع کړه چې 2-3 ګنټې تېرېدي په ورناس باندې ودرېدو وایي څنګه چل دی اسلام دې ختم کو هغوی سره کته کړو چې موږ ناکام شو ولې د حافظ صاحب دی کم حافظ به وجنو کمیونزم رالل په دغه ملکونو باندې او موږ دین اسلام ختمو ځکه عالمان به رانیول وایي دا شهیدان کړ ختم یې کړ مدرسې ختم یې کړ لګیا شي ولې وایي چې قرآن ختم شي ته یې هر څه به ختم کړي حافظ به څنګه ختمې کم حافظ د سینې نه به ته قرآن وباسي نن هغه قرآن الحمدلله په هغه حالت کې موجود دی په کم حالت کې چې په مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی په زرګونو په لکونو باندې د قرآن شریف حافظان دي دا زموږ د مصطفی صلی الله علیه وسلم سره معجزه ده